سانیا زګورم چې کله نه سمن واده شوی دستا خوې چین شوی دې زما خوې نه دي چین شوی خو زه د بدیدل کې حالات باندې ځان د پویول کوشش کوم ستاوس حیدرآباد تتل بالکل هم ضروری نه دي سلمان راغخته دې ما زما خیال چې هغه خپل جو پریدي او زموږ سره به کار کول خوخی شومنګا بد ګمانو سب کړي ګورته گورا پا سورج گو منگ ردی کورن دو باہر کی تا سی با حس نکی گی جواد دا سی کے تو والا دی سمن زکا ما فیصلہ وکڑا زو او تو اب کور با پریدیو اولاد بشو سلمان دا هر سسدی تا ریزاینو کو جی سر پاخر ولی گورا پرون پوری تو دے کپڑا ٹول معاملات سنبھالو لو پر تیار پہ جوش کی وی امنگا فیصلہ کڑی وا جزم کپنا چدا غبا دیر جات لوے ہو سلی والا اعتماد والا او ایماندار کس پلاس کی دا خدا دا پشپش پہ کسو شو صدیقی سے ابدا فیصلہ تاسو زما په قابلیت کتو باندې نه دا کړي خو سباحت په مشورې وکړي دا نو بولی کما د سباحت نه مشوره وغوښتا دا غیرته هم هغه وېس چې زما په سره کیو او د دې نه یو بل خبر وازی خشوا چې د خپل نور ملازمان چې دی هغه په موږ برسه کوي خو تاسو زما د اړه کنفیوز وای کنه سر کچری کلیر وای نو تاسو ته چانه د مشورې غستو ضرورت نه فیصله به وکړي وا ارا فیصلہ چوشوا شیو ہستا پا حق کی دا کنا خسر زمان امگڑا اعتماد نرے پکار او حسی اممہ فیصلہ کردی دا حسی تدا جواب پر خودو کی دیر غلطی کبھی دمرا سیکیور او دمرا خط جواب تا بلتا ہے نشی ملاوی دے صدیقی سے اب دستا سو پرابلم ندے او حسی امتا سو زیاد پریشان رکی گئی ما ویل زوخ پل ملازمان پزورا دا پاتکولو کائل نہیں اما تینک یو سر سباحت راو لے گئے دا خود بزدلانو پشان دا میدان دا تختی دو خبر اشوا تا یکی یو واری سے دا آگوی پا آغا کور او جائداد باندی حق دیستا تالا خدا سے سوچ کول ہم نری پکار آغا ٹول آرسا خود بابا دی آنٹی زما خو اس کنٹربیوشن نشتے پاگے کے ما خو آمشت بس دا غین آغستی دی پاگے کور پاگے جائداد زما اس حق نشتا سنگا حق نشتے استا تزوی دا آغا قانونن او شرن تا دخپل پلار دا یو یوشیز مالکی تا آنٹی زدہ سے سوچ نکو ما تا دمرا بیوکوف ہے جواد موری دی ہم دا سے سوچ کئی آخ ہم دا خبر خوز کو ما دا سے دے والی سوچ کئی خپل دا خزی او دا کی دون کی ما شم پا حق لخو دی دے سوچو کی آنٹی ماو سمن پا جدا کور کی اسے دے شو پا دے کسا کشالا دا پلیز تاسو فکر مکو زرا سامان خیال ساتره شم دیتو بس تکلیف نه زلا وس کوم تاسو سره د جون نتا ټوکا جوړه کړی دا چرته بای اوسه د کم زینه بای پیخوروي په زرګونو خرچی وی د کور څنګه بای پورا کوي د کم زینه زا پاسره ملایو ګم رازم سمن انټی پلیز تاسو فکر مکو زو د مخ کړی ډیر پریشان يم زبار سره سنبال کم جواد مور روٹے راغوخت راغب اخرے نو بیا بلار شے سر روڑے اپا سر ملاو شمرا بشمو با خورم لگا سمن دا خو پر اختیالی ونے شوے دے موسیقی
داتا سو سوکل سلمان نو پدی کې دونه حیرانه کې دوه خبره ده ما بیگا خوته د خپل فیصله ورولې وا زما یو وړی شانتي غلطه دومره غټه سزا زه خپل بې عزتی نشم برداشت کولای سباحت ما ته دا سخکر زمانه لري وسې دوته پارت ده هر سکه اومې وکنه دا سې خبر نشته هم دا سې د سلمان نه به ما ته د مینې اظهار کوو نه به تا ما نه د ځان خلاصولو کوشش کوو زه تا دا هر څه کولو ته نه پرېږدم زه به اوس صدیقې صاحب پسې لاړه شم او خپل رزق دې شي لیټر ولا ورکړم ودرېږه پلیز سباحت زما د غلطې سزا تا ته ولې ملاویږي ته ما سره نه ملاوېدل غواړې څه تعلق څه رشته نه ساتل غواړې نو ټیک ده خو هغې دپاره تا ته د تلو ضرورت نشته پلیز سباحت بې داسه سوچ نه د وختي نه لګیا یې او خبرې کوې ته زما یوه هم نه اورې خبره خو واوره پلیز ما معاف کړه سلمان خو پلیز دا جاب مه پرېږده ما ته بل جاب میلاو شوی دی د دې نه ډېر ښه او غوره جاب نو نو ته زما زما د مینې نه د مخ نه اړو زه د جاب خبره کوم دا په مینځ کې مینه ده کمې راغله آی لوف یو سلمان پلیز سباحت بیا بیا داسې مه وایه ته تا ته به هم تکلیف کیږي او دومره غټه خبره ته ماته اوس وې او اغم بغیر مټای نه مور او بابا ته دی ویلی دي لږ سات مخکې راته رپورټس ملاو شي مور ته مې ټلیفون وکړه هغه مې خبر کړه اوس ته ګوره چې حالات څنګه ښه کیږي کو بابا خبر شو نو هغه به ډېر خوشحاله شي ما ته نه ښکاري ابا ولې نه ښکاري تا ته بابا زمونږ پلار دی نو سوچو کو هغه یو ځل نیم سترخه خبره وکړه ولې ته سوې چې هغه مونږ سره مینه نه کوي هغوی مونږ سره ډېره مینه کوي پتا باندې هغوی خبرې کله نه داسې بدې لګي اپا ما صرف د هغه ترخې خبرې نه دي اورېدلې د هغه په سترګو کې نفرت هم لیدلی دی ما څومره غټې غټې خبرې دې شروع کړې اپا ما ته دا ښه پته چې دا د بابا د زړه ارمان دی چې زه سمن پرېږدم خو زه به ګورې داسې چرته هم ونه کړم ښه او اوس خو بالکل نه چې سمن زما د کېدونکي ماشوم مور ده تا ته به د داسې کول دپاره څوک نه وایي زه به بابا سره خبره وکړم نن سبا هر وخت په قار کې هغه پته نه چې څه شوي دی هغهله او که تاسو ورسره هم خبره وکړئ هېڅ فایده به نه ده دې ولې زه څه پردی خو نه یم د هغې لور یم او ته په دې خبره ډېر ښه خبرې چې بابا زما خبره نه غورځوي اوس که تاسو ورسره خبره کول غواړئ نو وکړئ خو اپا ما ته د نتیجې ښه پته ده چې څه به کېږي ښه ته راځه کېښونه بس د دې ورځې دپاره مې درته ویلي وو چې جواد ته وایه چې کاروبار خپل لاس کې واخلي خو نه ته خو زما یو خبره هم نه منې مورې بابا د مخکې نه زما خلاف دی که جواد ته ما سره داسې خبره وکړه نو هغه به هم زما خلاف شي خو بچه تاسو به اوس کوئ څه جواد ته به یو ورځ دوه کې جواب میلاو شي واه پلار یې د کروڑونو روپو د جایداد مالک او زوی به یې کوي د یو څو زرو نوکري نو هغه هم د هغوی زوی دی کنه د پلار په شانته کې ضد دی واوره خپل کور او د کروڑاو بزنس پرېښودل دا ضد نه دی لیونتوب دی بیوقوفه دی هغه خو مورې مال به بیا هم هغه کول وي کوم چې جواد وایي واوره ستا دلته اوسېدل ټیک نه دي داسې به ستا سخرته د جواد په لمسولو کې اساني وي غوره به وي ته هلته پاتې شه د هغوی سره مورې زه دلته اوسېدوله نیم راغلی زه خو بس هسې کا د جواد په ځای سلمان په فیکټری کې کېناستل شروع کی نو په دې کې به هم زمونږ فایده وي او
خو ماما د دې خبرې لپاره رضا څنګه شو؟ تا ماما خو خپل دومره ښه جواب دی کنه. په دې خبره خو زه هم نه پوهیږم، چې سلمان راشي نو تپوس پتې وکم. الله تعالی مونږ له دومره غټ نعمت راکوي، مونږ نیا او نیکه جوړېدو والو دې نه غټه خوشحالۍ به نوره څه وي. ښه به وکړه دا اولاد. د سمن مور چې کم ذلت مونږ له راکړو چې سمن ته ګورم نو نو د قار نه لیونی کېږم. هغه یو معمولی خبره وه نواز، خدای خبر چې دا خبره دې په زړه ولې واغسته. ته خو خبرې چې د واده خادي په غونډه کې داسې وړې وړې خبرې خو اکثر کېږي. سمن ته د مخکې نه زیات د آرام او د سکون ضرورت دی. که د کور ماحول خراب وي نو د هغې په صحت به ډېر اثر پرېوځي. زه په دې ټولو خبرو باندې ډېر ښه پوهېږم سعیده بیګم. ښه بیا تاسو ما سره دا لوز وکړئ چې تاسو به خپل دا خوی بدلوئ. ما د سلمان سره لوز کړی دی او اوس د خپلې ژبې نه نشم ګرځېدی. زوم دې دپاره د تادۍ د فیصلو خلافه یمه. زه یریږم چې ستاسو دا فیصله د جواد او د سلمان تعلقاتو ترمنځه خنډ رانولي. سلمان داسې نه دی او اوس زه ستا د زوی په حق له هم څه نشم ویلی. جواد ستاسو زوی دی، چېرته دا خبره تاسو هیره خو نه کړه. ما ته هر څه یاد دي، خو ستا زوی د ځوانۍ په جوش کې هر څه هیر کړي دي. د واده په لومبیر وځو کې داسې مسلې سر اوچته یي. ته شکر وباسه چې زموږ په کور کې هغه خواښ انګور والا جګړې نشته. کنې داسې جګړې خو د هر کور کیسې دي. بالکل ټیک وایې تاسو. ماشاءالله مور ډېره هوښیاره ښځه ده او ډېر ښکلی خوی دی د هغوی. بالکل صحیح وې، بلکې زمونږ سمن د هغې خویم ډېر ښه دی. او پاتې شو خبره بابا والا، نو ان شاء الله غمم سور وځي کې خوشي. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پلیز کینا سره وان دی. تاسو ته پته ده ډیر غټ زیرې دی. پرې ده کنا اپا تاسو هم د دوی کور ته وړو کې غوندې ملمه راتلو والا دی. الا وا ډیر دی مبارک شه، مټای را باندې خو راوا. او ضرور ضرور. ها جواد، د فیکٹری ټول معاملات صحیح روان دي کنه؟ از ایوری تھنگ اوکے؟ اور اول هر څه ټیک دي، برابر دي، زما په کنټرول کې دي الحمدللہ. نو بیا بابا ما ته ولې د فیکٹری د کارونو سنبالو ویل ویلې دي؟ ا بابا پتا دی کې کله نا کله داسې یو فیصله وکي خو اواغه لکوڑی خفه دی آغا زمانه او دا کمه نوی خبره ده. سلمان رو دا سنگ خبری که یار، ما دا خپل جواب نری زیان ورکو. هاگوی مالا پا فیکٹری که دا جواب آفر راکو ما قبولم کو. خواه تاسو ولی دل موری بابا سوک را وستو زما پا وڑاندی وردو. زما د خپل خور خاون د کم انسان چې ما ټول عمر عزت کړی دی، احترام مې کړی دی، خپل ایدیال مې ګرځولی دی، هغه غوره اوس زما مخې ته ورده. بچې ما هغه ته ډېر پوهولو کوشش وکړو خو د هغوی ضدي طبیعت د هغې زما یو وانه اورېده. ما ته ټول هر څه صفا صفا ښکاري مورې. اوس په دې کور کې زما لپاره هېڅ ځای نشته. ما له پکار ده چې زه دا کور پرېږدم لاړ شم. ته څنګه خبرې کوې بچې؟ په دومره وړو وړو خبرو باندې څوک کور پرېږدي ځي سا؟ زه به تا بالکل داسې هیڅ کول تم نه پرېږدم. مورې ته ولې غواړې چې خبره نوره ورانه شي؟ الله دې نه کوي داسې به هیڅ نه کیږي، هیڅ به نه کیږي داسې. زه به نن د ثانیه سره خبره کوم، ته به وګورې سلمان به هغوی ته انکار وکړي. مورې د ثانیه اپا سره تاله د هیڅ خبرې کولو حاجت نشته.
ما ته پتر چې ته خبر نه سلمان رور ریزاین ورکړی دی نو قریب لري خو دې دا غوي او ټیک دی خو خپل ریزاین واپس اغستې شي مورې ما ته ته وویل کنه دا غو سره هیڅ خبر ونه کې هغه نو قریب لري خو دې دا غوي د بیروزګاری نه زمونږه پاته به تکلیف رسی پلیز زویم کنه تاسو ته هیڅ اچر دې دا غو سره خبرې کول سمدا خان بیا زو نواز توایم چې سلمان کمبل کمبل مورې ته پوهه کېږي ولینا چې کله ما ته هر څه صفا صفا ښکاری نو پخپل ولینا بډا ډکېګم الله دې نه کوي دا څنګه خبرې کېته ګډوډ بکواس کوي ته پته نشته چې څه مزه لیول نشوي ما ریزیگنیشن په حق لا اول ورته تا و می وی جواب مهلته و حسی ما ته دا سخکار چې ستا دا فیصله سمه نه و صباح ز چری هم په خپل فیصلو خو فهمه رکیګم نه خو یو کبدا آی هاف ټو فیس دیم خبرو کم خفکی کی خوبا نا پلیز اس دا سے خبرو نکی چیزے پورا نکڑیشم سلمان تو ما سر وعدو کا شمنگا بد گمانو سب کڑے بس کے جواد تا خودی دا پارا بس کے زما بیدی تا دمر سپک مگو رئی قصور خو زمونگا دے آغا ورز دا جنج واپس در آوستو پزے ستا دا دسرا نکاو ترلو دا دا سمن نوم دے سنگا واغیستو حالی زما معصوم لور دا داغی پخلا کی خوجبم نشتا دا ستا پلار دے چی دخلی نے دا اور بسر کی راوزی ہر وقت سلمان لا فون ور گئی تاسو سوک تاسو نا مطلب تاسو سلمان لا فون ور گئی شمنگا بد گمانو سب کڑے